افغانستان د خلکو د دموکراتیک ګوند د مرکزی کمیټې عمومي منشي د انقلابي شورا رئیس او صدر اعظم ببرک کارمل د پنجشنبې په ورځ د جدید میاشتې په شلمه نیټه یو شمېر کورني او بهرني ژورنالیستان د مطبوعاتي مرکې لپاره د چلستون په ودانۍ کې حضور ته ومنل او په پوره دموکراتیک او صمیمانه فضا کې د هغوی پوښتنو ته ځوابونه ورکړل. د ګاونډیو سره د افغانستان د دموکراتیک جمهوریت د اړیکو د پراختیا د لرلیک په باره کې د پراودا د ورځپاڼې د نماینده پوښتنې ته داسې ځواب ورکړ: په یوه غوڅه جمله تاسو ته ډاډ درکوم چې له ایران او پاکستان سره د افغانستان ډېرو ښو اړیکو ته پوره خوشبین یم او ډېر ژر به په داسې ابتکارونو لاس پورې کړو چې د افغانستان، ایران او پاکستان د مسلمانو خلکو ترمنځ د دوستانه اړیکو په ارتباط د امریکا د امپریالیزم توطیې د هغو له چیني متحدینو سره شنډې کړو. په افغانستان کې د ټولو مترقي قوتونو د یووالي د څرنګوالي په هکله د انګلستان د بی بی سي د راډیو د نماینده د پوښتنې په ځواب کې د افغانستان د خلکو د دموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې عمومي منشي وویل هغه ژمنه چې د ثور د پرتمین انقلاب د دویم پړاو مشرتابه د ګوند، دولت او د افغانستان د دموکراتیک جمهوري حکومت مشرتابه د افغانستان د آزاد او شریفو خلکو په وړاندې کړې ده، دا چې هر څه چې وایي هغه عملي کوي او تطبیقوي. لار وطنی ملي پراخه جبهه وه چې د ثور د پرتمین انقلاب د دویم پړاو یو اساسي اصل دی، په همدې نږدې ورځو کې د افغانستان په مطبوعاتو او هم په عمل او پراتیک کې ووینئ. د افغانستان د خلکو د دموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې عمومي منشي، د انقلابي شورا رئیس او د افغانستان د دموکراتیک جمهوریت صدر اعظم ببرک کارمل د سوسیالیستي ټولنې او د نړۍ د ملي ازادۍ بښونکې ټولنې د ملاتړ په برخه کې د ثور د انقلاب د بری له لومړۍ ورځې څخه یې له هغه څخه خپل ژور ملاتړ څرګند کړی. د بلغاریا د راډیو تلویزیون د نماینده د پوښتنې په ځواب کې دغه پیوستون د افغانستان د انقلاب په نوي پړاو کې داسې ارزیابي کړ: په ډاګه ویل کېږي که چیرې د سوسیالیستي هیوادو، د نړۍ د مترقي قوتونو، د نړۍ د ملي ازادۍ بښونکو جنبشونو د ورورولۍ پیوستون د افغانستان د ثور له پرتمین انقلاب سره نه وی، په افغانستان کې د امریکا د امپریالیزم، د سیمې د ارتجاع او چین په لمسون کورنۍ جګړه منځته راتله. دغه پیوستون د بینالمللي ارتجاع ټولو دسیسو او توطیعو ته غاښ ماتوونکی ځواب ورکړ. د افغانستان د دموکراتیک جمهوریت د انقلابي شورا رئیس د پریس ټرست آف انډیا د نماینده د پوښتنو په ارتباط چې ویې پوښتل تاسې له پاکستان سره د خپل سرحد په اوږدو کې د پوځ د زیاتوالي په هکله د یو ناپیلي او غیر متعهد هیواد په توګه څه فکر کوئ؟ زه نه غواړم ووایم چې پاکستانی دي او یا امریکایي، داسې وویل. تاسې ته کورودانی وایم چې د یو شرافتمند ژورنالیست په توګه مو حقیقت د لویدیځو ژورنالیستانو په وړاندې افشا کړ او مو ویل چې د افغانستان د سرحد په اوږدو کې د امپریالیستي هیوادو، چین او پاکستانیو مرتجینو پوځي اډې د افغانستان د خاورې پر تمامیت باندې د یرغل لپاره تیاری نیسي. خو تاسې ته ډاډ درکوم چې د افغانستان خلک به لکه د یو پولادي څوک په څېر هغوی ته غاښ ماتوونکی ځواب ورکړي، لکه په تېر وخت کې چې درې ځله د برېتانیا استعمارګرو او امپریالیستو اشغالګرانو ته ورکړی و. همدارنګه یې د حفیظ الله امین د تاریخ د دغه وینې څښونکي د شخصیت د پیژندنې او څرنګوالي په هکله د باختر آژانس د نماینده پوښتنې ته داسې ځواب ورکړ: د حفیظ الله امین د پیژندنې په برخه کې باید یو ټکی څرګند شي چې یو وخت امریکا امپریالیستي نشراتو افشا کړی و. هغه کسان چې په امریکا کې د محاصرینو د ټولنې رئیسانو تر هغې چې به یې د سی آی ای د سازمان غړیتوب نه و منلی، په امریکا کې د محاصرینو د ټولنې رئیس کیدای نه شو. حفیظ الله امین ویاړ کاوه چې په امریکا کې د محاصرینو د ټولنې رئیس و او د سی آی ای د غړیتوب ویاړ یې ترلاسه کړی و. ایشیا فاونډیشن یوه له هغو مؤسسو څخه ده چې د سی آی ای لخوا تقویه کیږي. هغه مؤسسه چې حفیظ الله امین په خپل متحد المال لیک کې له هغې سره په همکارۍ ویاړ کاوه او هغه لیک شته او ټولو افغانانو ته په هغه وخت کې لیږل شوی و. امین په دغه لیک کې لیکلي چې له ایشیا فاونډیشن څخه یې $2000 مرسته ترلاسه کړې وه. د افغانستان د دموکراتیک جمهوري دولت د مخکنۍ فیصلې، اعلامیې او خبرتیا له مخې زموږ رنځېدلو، کړېدلو خلکو، نارینه وو که ښځې، د جدي په درویشتمه نیټه په جامع هجوماتونو او ښاري سالونونو کې په ټول هیواد کې د ملي ماتم او خواخوږۍ او فاتحې اخیستلو مراسم پر ځای کړل. د افغانستان د خلکو د دموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې عمومي منشي او د افغانستان د دموکراتیک جمهوریت د انقلابي شورا رئیس او صدر اعظم ببرک کارمل د فاتحې په هغو مراسمو کې چې د انقلابي شورا د مرکز په جامع جومات کې پر ځای شول برخه واخیسته او پس له هغه چې د قرآن عظیم الشان څو آیتونه ولوستل شول، د ازادۍ د لارې د شهیدانو او د زرګونو بې ګناهو وطنوالو پاک روح ته چې د وینې څښونکي جلاد امین د سی آی ای د دغه پیژندل شوي غړي تر ساتور لاندې چې نن یې کار تر ملاتړ کوي او په
خپل دغه پجرم او جنایاتو کې شریک دي شهیدان شوی دي دعا وکړه چې لوی خدای جل علا شانه دي لمونږ سره مرسته وکړي چې د وطن په دښمنانو باندې بری ومومو او په خپل هیواد کې سوله ټینګه کړو او وطن د ترقۍ او سمسورتیا په لور بوزو. د فاتحي اخیستلو په غونډو کې چې د پورې خشتي شیرپور شاهد شمشیره علیه الرحمه په جامع جوماتونو کې وشوې د کابل په لسګونو زرو تنو ښاریانو چې دولتي او غیر دولتي مامورین د افغانستان د خلکو د دیموکراتیک ګوند غړي د ځوانانو د دیموکراتیک سازمان غړي کسبګر او بیلبیل استاف په کې وو برخه اخیستې وه. دغه راز د نوي ښار چمن او څلورمې کارتې په ښاري سالونونو کې د سهار له 2 بجو څخه د غرمې تر 12 بجو پورې د افغانستان د ښځو د دیموکراتیک سازمان او د کابل د نورو شریفو او بااحساسو ښځو لخوا د فاتحي اخیستلو غونډې وشوې چې په هغو کې زموږ په زرګونو تنو هغو میندو او خویندو چې خپل عزیزان پلرونه ورونه مېړونه بچیان او خپلوان یې له لاسه ورکړي وو ګډون وکړ او په زیاتې خواشینۍ او خفګان سره یې یو بل ته ډاډګرینه ورکړه او د هغوی پاک روح ته یې درود ولېږه او دعا یې وکړه. په همدې ډول د ملي ماتم د ورځې د لمانځنې په لړ کې د افغانستان د خلکو د دیموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې غړي د انقلابي شورا غړي د حکومت غړي او تر دویمې رتبې پورې دولتي لوړ رتبه مامورین په وار سره د سهار له 3 بجو څخه له غرمې مخکې تر 10 بجو پورې د صدارت مرکز ته لاړل. د خپلې خواخوږۍ او ډاډګرینې مراتبې په هغه مخصوص کتاب کې چې له همدې امله ایښودل شوی ولیکل او لاسلیک یې کړ. په کابل کې د شوروي اتحاد لوی سفیر او یو شمیر نور سفیران او شارج دافیران او د سفارتونو نمایندگان هم له غرمې مخکې له 11 بجو څخه د غرمې تر 12 بجو پورې د صدارت مرکز ته لاړل. د خواخوږۍ او ډاډګرنې د څرګندولو په دود یې په دغه کتاب کې لاسلیک وکړ. د حربي پوهنتون د مستعجل سیاسي کورس د فارغانو بری لیکونه د جدي په 22مه نیټه د عسکري مراسمو په ترڅ کې د افغانستان د خلکو د دیموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې د غړي د افغانستان د دیموکراتیک جمهوریت د انقلابي شورا د رئیسه هیئت د غړي او د افغانستان د خلکو د وسلوال پوځ د سیاسي چارو د لوی رئیس ډګرمن ګل آقا لخوا د حربي پوهنتون په انګړ کې وویشل شول. د مراسمو په پیل کې د افغانستان د دیموکراتیک جمهوریت ملي سرود وغږول شو. ورپسې ډګرمن ګل آقا د یوې اوږدې وینا په ترڅ کې د پوهنتون فارغانو او منصوبینو ته د ثور د پرتمین انقلاب د نوي پړاو د بریالیتوب مبارکي وویله او د حفیظ الله امین د دغه ملي خائن او دغه د امپریالیزم د نماینده د تور او تیارو حکم چلولو په ارتباط یې وویل. دغه د تاریخ جلاد او سړي وژونکي د خپلو شومو او ناوړو پلانونو په طرحې سره غوښتل ګران افغانستان تجزیه کړي او د نیستۍ کندې ته یې وغورځوي.